السلام علیکم مینوال امید لرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به وئ. عزتمنو ډېره افسوسناکه واقعه کوټه کې مخې ته راغلې ده. یو زوی ظالمه لګېدلی دی، خپل خوږ پلار بېدردۍ سره وژلی دی. راځئ مینوال دغه زوی اوس پولیسو ګرفتار کړی دی. هغه سره ته خبرې تاسو سره موږ په دې ویډیو کې شریکو. ما سره د ویډیو تر اخره پورې وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در ورسېږي. د دې معلومات نه مخکې اول زه تاسو ته د یادګي نه وکړم تاسو که چارې زموږ په دې سوپر کلیک چینل کې نوي وئ، چینل هم نوي سبسکرایب کړئ. مهرباني وکړئ تاسو زموږ د سوپر کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ. خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهه چې هر یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي. عزتمنو خیر دغه شانتې بې ګناه خلکه وژلي کېږي چې نن څنګه عزتمنو په کوټه کې یو زوی ظالم راولګېدلو او خپل خوږ پلار یې په معمولي خبره باندې ووژلو. مینوالو دغه هغه زوی دی چې دغه پلار په دغه زوی دپاره ډېرې زیاتې سختۍ تېرې کړي دي، مسافرۍ کړي دي او ډېر سخت کارونه کړي. په دغه نیت یې کړي دي چې زه به مې دې بچو ته یو 2 ټیمه ډوډۍ وګټم، یو 2 ټیمه رزق وله پیدا کړم. نو مینوال چې کله چې دغه بچي زلمي شي نو بیا خپل مور او پلار نه پېژني، بیا یې بېدردۍ سره ووژني. اخر د دغه پلار قصور سو. عزتمنو دغه پلار قصور دا و چې زوی چې څه غوښتنه ټول خواهشات هر څه یې وله پوره کړي. او عزتمنو بله غټه خبره دا وه چې کېدنه یې مولا کړې وه او نن سبا عزتمنو د دغه زوی واده خو هم تیار و. خو مینوال دغه زوی نه پوهېږم چې اخر په ده باندې څه چل شوی او داسې څه مجبوري مخې ته ودرېده چې خپل پلار یې بېدردۍ سره ووژلو. ځکه عزتمنو لا حتما په کور کې چې اوسېږي نو کور کې په معمولي خبرو باندې جنګ جګړه راځي. نظامونو ته داسې نه ده پکار چې دا دې داسې غټ قدم اوچت کړي چې یا دې پلار ووژني یا دې مور ووژني. مینوال دې زوی ته دې سزا ورکړل شي، دا دې معاف نه کړل شي. ځکه عزتمنو چې ده د خپل پلار سره غټ ظلم او زیاتی کړی دی او بې ګناه یې وژلی دی. ده ته دې سزا ورکړل شي، دا دې معاف نه کړل شي. زموږ داسې عزتمنو ته نن ورځې معلومات د دې ځای پورې. د نوي معلوماتو دپاره د سره زموږ د سوپر کلیک چینل ته سره سبسکرایب کړئ. خوا کې ورسره د ټلۍ نشان ووهه چې هر یو نوي معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسېږي.